السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته په پیښور کې په مسجد کې دنده دماکه شوې ده او د هغه دماکې دوران کې شپږ پنځوس کسان په حق باندې رسیدلی دي او درې سوه پکې زخمیان دي. که تاسو ځان د دې معلومات نه پوره خبرول غواړئ نو مهرباني وکئ که تاسو زموږ چینل کې نه وئ نو زموږ د چینل مخه درسره سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره د ټلۍ بټن ووهئ چې تاسو ته زموږ خبر ډېر زر در رسي. ملګرو، پیښور د ګلونو ښار دی. یو بزل بیا د ګلونو ښار په وینو باندې سور شو، ځکه چې هلته کې کوم کیسهخانۍ ده او هلته کې یو مشهور مسجد دی چې په هغې کې دنله دماکه شوې ده او دماکې دوران کې کم از کم شپږ پنځوس کسان شهیدان شوي دي او درې سوه پکې زخمیان دي. نو ملګرو، موږ په دې خبره ډېر سخت خفه وو، ځکه چې یو ځل بیا د ګلونو ښار په وینو باندې سور شو. ملګرو، موږ په دې خبره ډېر سخت خفه وو چې خدای خبره هغه کسان څوک وو، د کوم سیر نه راغلل چې په مسجد کې دننه دماکه وکړله، چې په هغه دماکې دوران کې کم از کم ډیر کسان مړه شو او ډیر پکې زخمیان شو. نو ملګرو، هغې کې ماشومان خوم دي، هغې کې بوډاګان خوم دي، هغې کې ځوانان خوم دي. نو ملګرو، موږ په دې غم کې برابر هغه فیملی والا سره شریکو چې په کوم فیملی باندې دومره غټ غم راغلی دی. نو ملګرو، الله پاک دې ټول زړه صبر ورکړي او موږ د حکومت نه همدغه مطالبه کوو چې هغه کسان دې زر تر زره ګرفتار کړي شي چې کومو کسانو دومره غټ حرکت کړی دی او د هغو د حرکت د لاسه کم از کم شپږ پنځوس کسان مړه شو او درې سوه زخمیان شو. نو ملګرو، الله پاک د هغو خاندان د زړه صبر ورکړي او موږ دغه مطالبه کوو چې ای خدای پاکه، زموږ په ملک کې امن راولي، زموږ ملک کې سکون راولي، ځکه چې یو ځل بیا زموږ چې کوم د ګلونو ښار دی هغه باندې یو ځل بیا اور ولګېدو. نو ملګرو، دا زموږ ویډیو به ستاسو ډیره خوښه شوې وي. د دغه رنګې ویډیو کتو دپاره زموږ د چینل مها در سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره ضرور د ټلۍ نشان ووهئ چې تاسو ته زموږ خبر ډیر زر در رسی. السلام.